نگرهار والی سلیم خان کندوزی د چنګاغ په شپږ ویشتمه د خبري کنفرانس په ترڅ کې وویل د افغانستان لپاره د وارسا کنفرانس یو لوی مهم او بریالي کنفرانسونو څخه و چې د ملي والی حکومت مشرانو پکې ګډون کړی و. هغه زیاته کړه په تیرو نړیوالو کنفرانسونو کې د افغانستان غوښتنې ښې نوې ځواب شوې، خو د وارسا کنفرانس کې د جمهور رئیس غوښتنو ته په بې ساري ډول ځوابونه وویل شول. ښاغلی کندوزی وایي دغه کنفرانس په ترڅ کې امریکا او متحدینو د افغانستان سره د 15.3 میلیارد امریکایی ډالرو د مرستې ژمنه وکړه. نګرهار والی وایي د راتلونکو دریو کلونو لپاره به هر کال افغانستان ته 15.1 میلیارد امریکایی ډالر ورکړل شي. نوموړي ویل د دغه کنفرانس په ترڅ کې د امنیتي قواوو تجهیز، ظرفیت لوړونې، نظامي اکاډمیو سره د مسلکي منصوبینو د روزنې په موخه کومکونه او نور هغه څه وي چې له ځانګړو لاسته راوړلو څخه یې ګڼل کیږي. او دا یو د موافق ترین کانفرنسونه ده. نو در روانو درې کالو دپاره تقریبا 15.3 میلیارد ډالر د افغانستان سره کومک اعلان وشو چې هر کال یعنی 2023، 2024 دپاره د هر کال دپاره به 15.1 میلیارد ډالر ورکول کیږي افغانستان ته. خاغلی کندوزی په امنیتی برخه کې د وارسا کنفرانس مهم وباله او همدا راځي بروکسل کنفرانس د پروژو او پرمختیایي برخو کې د افغانستان لپاره یو له مهمو کنفرانسونو څخه یاد کړل.